یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ پشپالسم پروری د انٹرنیشنل حد پہ نبوت تیار سلسلے کی یو غونڈا د الحاج شیرشاہ خان ہوتی په حجره کې د معظم خان په صدارت کې سر تو رسیدا چې په دې موقع ذلی امیر ختم نبوت شیخ الحدیث مولانا حبیب الرحمن ممتاز عالم دین مولانا الیاس پدا او په ګڼ شمیر علما کرم موجود وو. یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یعنی دا پسولہ فرورائے بانے دے پسولہ فرورائے بانے دے او مقصد دا دینا فقط ختم نبوت او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس دا آغی کی دا کی گا او دا علماء طول با اغیل رازی پسولہ فرورائے بانے سنگ استاس و ہدایاتی نو میں کوشش کروں چلے شیرشاہ خان پر قیادت کے ذکر شریدی جمعتوں کی اور نور میں دی سلسلے ڈی ڈی نو انشاءاللہ کہ استاس و ہدایات نو میں تاسو لے جلوس پر شکل کے انشاءاللہ درزو تاسو تو با شیخ صاحب تا چکم دا اسلامک ردی تحریک ضلع مردان امیر دی اور انٹرنیشنل ختم نبوت امیر دی اور راغی دا تنظیمی مشران چکم دی انشاءاللہ میں کوشش تاسو تو بخبل حاضری خود مقررین وینا وچی ختم نبوت زمونږ د ایمان حصہ ده. پشپالسم پروری به د ختم نبوت کانفرنس تابع کیږي چې دې کې به غیر ملکی علما هم شرکت کوي چې دې د پاره پوره تیاری شوې دي او مختلف کمیټې جوړې شوې دي. 16 فروری بروز اتوار صبح تا عصر د مردان مرکزی عیدگاہ کې به انټرنیشنل ختم نبوت کانفرنس کیږي چې په هغه کې به انشاءالله د پاکستان د طول او عرض لوی لوی علماء مشایخ راضی بلکہ د مکی مدینی منورین و مکابرین تشریف روڑی سر پہرس پک انشاءاللہ دا زمون د جمعیت علماء اسلام ضلع مردان امیر حضرت مولانا محمد قاسم صاحب دی او دغ شان حضرت مولانا محمد الیاس چنوٹی صاحب دی اگر دا پاکستان نیشنل اسمبلی ممبر ہم دی او دا انٹرنیشنل ختم نبوت عمومی و مرکزی پاکستان امیر ہم دی اور سرے بدغ شان د پیر سباق بابا جی صاحب دی فرزن حضرت مولانا قاری بشیر احمد المدنی صاحب دی تشریف روڑی او زم د تبلیغ یوڑے لوی رہنما مبلغ حضرت مولانا تجمل شاہ صاحب دی عقیب تشریف روڑی دی سرے سرے دغ شان د مان سیرے نبا اسیر ختم نبوت حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب تشریف روڑی نڈیر علماء برازی ڈیر مشائخ برازی یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. روزانہ نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل مردان ٹی وی کو سبسکرائب کریں. اپنی پسند کا اظہار ویڈیو کو لائک کی صورت میں کریں. ہمارے چینل مردان ٹی وی کو سبسکرائب کریں.